Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږه په تیر پروګرامینګ اگزامپل کې مختلف سیناریو مختلف یوز کیسز د فایل هینډلینګ پروګرامینګ ولا کتلیو. مونږه کریکټر رائټینګ، کریکټر ریډینګ، اپینډینګ کریکټر، بیا سټرینګ رائټینګ، سټرینګ ریډینګ، اپینډینګ سټرینګز دا وکتلو. بیا مونږه په تیر دوه اگزامپل کې د انټیجر ډیټا ټایپ ډیټا رائټینګ او د انټیجر ټایپ ډیټا چې کوم ریډینګ دی دا پروګرامینګ اگزامپل وکتلو. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ وغواړو چې یو کمپلیټ ریکارډ په یو فایل کې مونږ چې کو ایډ کو. نو دا به مونږ څرنګه ایډ کوو؟ دغه لپاره مونږ سره په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ راغلی یو. ټولو نه فرست مونږ چې وکړلو مونږ یو پوینټر ټایپ ویریبل کریټ کړلو. دلته مونږ چې وکړلو دلته مونږ ډیکلریشن اف مونږ سره پوینټر ویریبل دی. په دغه کې مونږ یو پوینټر ویریبل ډیکلیئر کړلو. بیا په دغه سټپ کې مونږ چې وکړلو په دغه سټپ کې مونږ انیشلایزیشن وکړلو. د چې شي انیشلایزیشن وکړلو د دغه پوینټر ویریبل والا انیشلایزیشن نه بعد دلته مونږ د چې وکړلو د دغه بلټین فنکشن په ترو باندې مونږ سره یو بلټین فنکشن دی د دغه په ترو باندې دا ډیټا مونږ چې کړله دا مونږ رائټ کړله. نو اوس دلته سټپ بای سټپ وکړو. مونږ د فایل یو کی ورډ دی دغه په نامه باندې مونږ چې وکړو یو پوینټر ویریبل کریټ کړلو. څه لا پوینټر دی ځکه چې مخې ته ورته سټریک دی. کله چې د یو ویریبل مخې ته سټریک وي نو وخت مونږ پوینټر ویریبل یو. نو دا یو سپیشل پوینټر ویریبل دی چې مونږ ورته فایل پوینټر یو. په دغه کې دا کیپیبلیټی وی چې دا به د یو سپیسیفیک فایل ایډرس په ځان کې سٹور کولای شي. نو دلته مونږ چې وکړو مونږ په دغه کې یو ایډرس پورټ کړلو اساین هم کړلو په دغه اساین اپریټر باندې. چې شی وکړو په اف اوپن باندې مونږ یو فایل کریټ کړلو کولاون کړلو. اغله مونږ نامه ورکړله student.txt او دا مونږ په کوم موډ کې کولاو کړو دا په رائټینګ موډ کې مونږ کولاو کړلو. نو مطلب دا چې دا یو فایل کریټ شولو که په میموري کې نه وي اغله نامه چې ورکړه student.txt او دا یې کولاو کړلو په رائټینګ موډ کې او د ایډرس یې واچلو په چې شي کې په دغه پوینټر ویریبل کې. مطلب دا چې په دغه پوینټر کې د دغه میموري لوکیشن ایډرس پروت دی د دغه فایل ایډرس پروت دی. که دا فایل ایگزیست کیږي خو ما به کولاو شي که نه ایگزیست کیږي نوی به کریټ کی. په فرست ټایم چې موږ دا کمپایل رن کوو دا فایل به کریټ کی چې بیا یې بار بار رن کوو نو په هر ځل رن کېدو باندې به دا پریویس فایل دا ایډیټ کوي او دا به ریجنریټ کوي دا فایل. خو بیا دلته موږ سره چې موږ لیکلی fprintf دا هغه بلټین فنکشن دی چې کومې موږ سره د ډیټا رائټ کېدو په فایل کې چې کومه فارمیټډ ډیټا وي دغه دپاره دا استعمالیږي. مونږ دلته چې وکړلو اف پی دغه درې پیرامیټر دي. اف پی کې مونږ چې ورکړلو اف پی مونږ سره نورمالي هغه اول چې پوینټر ویریبل دی. بیا یې مونږ سره فارمیټ سپیسیفایر نو چونکې مونږ پکې ملټیپل ډیټا اچوو نو ملټیپل ډیټا دپاره دا پرسنټ ډي دا د انټیجر ډیټا ټایپ د انټیجر ټایپ ډیټا دپاره دی. پرسنټیج دا د کریکټر ټایپ ډیټا دی او پرسنټ اف دا مونږ سره د فلوټ ټایپ ډیټا دپاره دی. دلته مونږ پرسنټ پوینټ 2f لیکلی دی. دا مطلب دی چې د پوینټ نه بعد د مونږ سره 2 ډیجټ پورې نمبرز را درومي. نو دلته اوس که مونږ وغواړو چې فار ایگزامپل دلته ما چې وکړلو پرسنټ سی ما ولیکلو او پرسنټ سی نه بعد دلته ما کاما وکړو دلته ما چې ولیکلو ما ام ولیکلو. دغه څه مطلب شولو ګوره دا 101 دا دغه رول نمبر شولو دا یې نیم شولو دا یې مارک شول او دا یې مونږ سره د دغه جینډر شولو. دا ډیټا یې مونږ سره زه به راشم دا پروګرام به چې کم دا به کمپایل کم کمپایل مه کړلو څه ایرر پکې نشته دی او په لاس کې به مونږ چې کو مونږ به کلوز کو چې دا کومې مونږ سره اوپن فایل دی. دا اوپن فایل ایډرس یې مونږ سره په دغه فایل پوینټر کې پروت دی. دا به مونږ چې کو دا به مونږ کلوز کو. نو دغه کې څه ایشو نشته دی. زه به راشم د پروګرام به رن کم چې رن مه کړلو ما سره یو فایل کریټ شو په هغه فایل کې دا ډیټا ما سره پورټ شوله. هغه څه نامه ده student.txt. زه به دلته راشم زه به ولیکم اس چې اس مو ولیکه نو دلته تاسو به وکړو د student.txt په نامه باندې فایل به مونږ سره کریټ شوی. زه به ولیکم دلته ګوره زه تاسو ته وښیم چونکې د ایس ټي په نامه باندې ملټیپل فایلز دي نو دغې وجې نه دلته به زه لږ لاندې راشم. دا تاسو کتای شو د سټوډنټ په نامه باندې فایل کریټ شوی. په دغه فایل کې مونږ سره دا رول نمبر دا نیم ورسره دا مارکس دا تاسو کتای شو 85.50 او دا جینډر دا ډیټا پکې اچل شوې ده.
اوس که زه وغواړم چې زه فار ایگزامپل دا ډیټا لږه نارملي که تاسو خیال وکړو دلته موږ څه شی وکړلو څو اپریشنه مو وکړل ګوره فایل هم کریټ کړلو فایل پوینټر فایل هم اوپن کړلو په رایټینګ موډ کې په هغه کې موږ رایټینګ وکړلو فارمیټډ ډیټا هم رایټ کړله بیا هم فایل شی کړلو کلوز هم کړلو نو ټوټل موږ 4 سټیپه وکړل په 4 سټیپ کې موږ د ټول پروسس وکړلو نو که موږ مختلف قسم ډیټا وغواړو نو موږ مختلف قسم ډیټا چی کړای شو دا موږ انټر کولای شو په څه شي سره ګوره زه یو بل اټمپټ کوم ګورم چې دلته ما سره دا انټر کیږي کنه ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو اف پرنټف دلته مو ولیکلو اف پی او دلته زه څه شی کوم پرسنټیج پرسنټیج دلته به څه شی وکم څه شی وکم دلته به ولیکم رول نمبر شولو کاما دلته به څه شی شي رول نمبر پسې موږ څه شی ورکړی و نیم شولو نیم پسې څه شی شو مارکس شول کاما او دلته به څه شی شي دلته موږ سره جنډر شولو ټیک شو که نه دا به پکې لیکل شي که نه لیکل به شي وبې که څو دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو ریکمپایلیشن نه بعد مو څه وکړلو دا مې رن کړلو چې رن مې کړلو دا پروګرام څه شولو مطلب رن شولو زه به راشم دلته په دغه فایل باندې به ډبل کلیک وکم چې ډبل کلیک مو په وکړو دلته موږ سره رول نمبر نیم مارک جنډر دا رول نمبر مارک دا جنډر دا ورته لیکل شوی په دغه نه مخکې به زه څه شی وکم دا به زه بند کم لږ چینج به پکې وکم څه چینج به وکم تاسو په خیال باندې څه کړل پکار دي چې دا ما سره په نیو لاین کې راشي دلته به زه ولیکم بیک سلیش ان دلته به ولیکم بیک سلیش ان دا چې کوم فنکشن دی دا ما کاپی کړلو راغلم دلته ما پیسټ کړلو کنټرول زد واپس به دلته راشم فایل هینډلینګ څه شولو دلته به پیسټ کم پیسټ مې کړلو همداسې دی فار ایگزامپل دا مې ټو کړلو دا مې جواد کړلو دا مې 80 دا به زه ریکمپایل کم صرف تاسو ته یې وښوم ریکمپایلیشن نه بعد مې رن کړلو رن شو دا وشولو اوس دا وشو که ونه شولو دغه دپاره به زه څه شی وکړم دلته به یو میسیج ولیکم څه میسیج به ولیکم دلته به راشم وبه لیکم پرنټف او دلته به ولیکم فارمیټډ ډیټا رایټ سکسیسفولي دا ډیټا موږ سره څه شوه سکسیسفولي رایټ شوله دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو رن شولو څه شی وشو ډیټا رایټ شوله بره میسیج هم وکتو زه به راشم دغه فایل ته دغه فایل باندې به ډبل کلیک وکم دا ما ختم کړلو کمپایل رن دا به زه دغه ځنه نو دلته تاسو کتای شو رول نمبر نه لاندې رول نمبر نیم نه لاندې نیم مارس نه لاندې مارس او جنډر نه لاندې جنډر او دلته موږ څه وکړو دا ملټیپل ریکارډ موږ په د خپله ډیټا مطلب په دغه فایل کې د څه شي د اف پرنټ اف فنکشن په ترو باندې دا پکې موږ رایټ کړل نو هوپفولي دا به تاسو ته کلیر یوز که زه وغواړم چې واپس مطلب صرف د یو لاین د راشي دا به زه کټ کم راوبشم دا به هم کټ کم کټ مې کړلو اوس چونکې دا موږ سره یو داسې فایل دی
چې زه دا ری رن کم رایټینګ موډ کې نو دا پریویس فایل به ختم کی دا مې رن کړلو دا چې شولو دا ډیټا رایټ شو په صرف د یو ریکارډ پکې لیکل شوی واپس په دلته راشم په دغه باندې به ډبل کلیک وکم تاسو کتای شو 101 علي 85.0 میل دا موږ سره راغلو کلیر شولو ا پریویس فایل چې کوم پریویس فایل دی یو رایټ کړلو دا موږ سره موږ وکتله چې موږ ملټیپل ریکارډ یا ملټیپل ډیټا دا په فایل کې په اف پرنټف فنکشن باندې موږ دغه لپاره څه استعمال کړو دلته به تاسو ته ولیکم په کمنټ کې اف پرنټف دا یو بلټین فنکشن دی په دغه بلټین فنکشن باندې د فارمیټډ ډیټا لپاره موږ استعمالوو ملټیپل چې کومه مطلب موږ سره ډیټا ټایپس ډیټا وا د انټیجر د فلوټ د سټرینګ د کریکټر دا موږ چک کړه دا موږ فایل ته رایټ کړه نو هوپ فولي چې دا به تاسو ته کلیر شوی که نه وي کلیر نو کمنټس ولیکئ که کلیرینګ کمنټس ولیکئ او کاینډلی دا ریپوسټ کوئ چې ډیرو کسانو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي جزاک الله